نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. صدق الله العظيم. سورة آل عمران دریم پارا او یایم نمبر آیت دی دی آیاتونو د مخی آیاتونو سره ربط او مناسبت دادی چې په مخی آیاتونو کې د وعدې د پوره کولو حکم د الله پاک د طرف نه بیان شو. په دې آیاتونو کې د وعده خلاف وعید او سزا ذکر کیږي. یہودیانو کی بعضی یہودیان داسو چه اغوی خپلی وعدی ماتولی کتمان دا حق کولو تورات کی کہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کم صفات او علامات بیان شویو اغی پٹول پاغی باندې د خپل سردارانو مشرانو نه د دنیا پیسې اخیستلې نو الله رب العالمین د دوی سزا ذکر کوي چې دی حق مسلې او حق صفات بیانول پټوي د دوی لپاره په آخرت کې د نعمتونو او د خوشالو حساب نه وي. دیم سزا بد دوی داوی چې الله پاک بد دوی سره د رحمت او د خوشاله خبر نه کوي. دریم سزا به داوی چې الله پاک بدوی تا شفقت نظر نه کوي. سلورم سزا به داوی چې الله پاک بدوی ته د توبې توفیق ورنکي دوی بد کفر او د شرک نه پاک نشي. او پنځم سزا د دوی دادا چې دی بعد جہنم په دردناک عذاب کی اللہ پاک داخل کی. ځکه چې په دنیا کې دی ته الله پاک د تورات علم ورکړ او دی دا علم صحیح طریقې سره خلق ته بیان نکړ. دا علم چې کوم حق او صحیح مسله بیانول دوی هغه پټکړه او باغی باندې د دنیا قیمت واخیست او بیا دوی دا باطل مسئلہ پدا سے طریقہ بیانوی چې دا خلق گمان پیدا راشی چې دا اللہ دا سے نازل کړي. حقیقت چې اللہ پاک دا سے نازل کړي نوی. لکه پدی تحریف کی ماہر دا یہودیان مولا کعب بن اشرف یہودی چې دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سخترین او بدترین دشمنوں دو پا تورات کی دا نبی علیہ السلام صفات بدلول. لکه پا تورات کی دو چی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی دا آخر زمانے پیغمبر بوی دا غسترگی بطوری وی دا پاکی تحریف کو چی دا آخر زمانے دا پیغمبر سترگی بشنی وی دا آخر زمانے دا پیغمبر علامہ بداوی چی دا غوی اختب مزیدار وی نبا مکمل سیدوی او نبا مکمل گنجی بلکہ درمیانہ بوی نیم گنگریالی دپا کے تحریفو کو چی دا آخر زمانے دا پیغمبر ویختبا طول گنجی وی دا نبی علیہ السلام صفت بدل بل صفت دا نبی علیہ السلام داو چی دا آخر زمانے دا پیغمبر صفت بداوی چی آغا بنڈیر زیاد اجت او لڑوی چی بدخکاری او نبدل ٹیٹوی چی بدخکاری بلکہ درمیانہ قد والا بھئی دپا کی تحریف کو چاہا بڑیر زیاد ٹیٹوی دا تحریف کولو
او پدی باندې دی ظالم پیسې اخیستي نو الله پاک فرمایي چې دا ډېر ظالم او دروغجن سړی دی د انجام په آخرت کې دردناک عذاب بل یو پیر نبی کریم صلی الله علیه وسلم نے صحابه کرام تپوسو صحابه کرام درخواست وکړه یره دی د دنیا د بهر نه خلق راشي نو موږ او تاسو یو ځای ناسو نو بهر چاته پته نه لګي چې په دې کې پیغمبر کم یو دی او امتی پکې کم یو دی نو که تاسو اجازه وي موږ به تاسو ته سجده کوو دا خلق چې موږ وویني خلق به پوښتنه چې دا امتی دی او دا بل پیغمبر دی الله رب العالمین دا آیات نازل کو چې پیغمبر د پاره او د انسان د پاره دا مناسب ندي چې هغه وایي چې ما ته عبادت کوي د عبادت تعلق د الله سره نو سجدي د الله نه علاوه بل چاته جایز ندي او یا عیسایانو ذکر کړ عیسایانو وی چې موږ خپل پیغمبر عیسی علیه السلام ویلو چې زما عبادت کوي الله پاک دا غي تردید کو چې د پیغمبر او د نیک انسان د پاره دا مناسب ندي چې چاته وایي چې زما عبادت کوي ذکر الله نه علاوه د بچا عبادت کو کفر دی نو الله نه علاوه د کفر یعنی دا غیر الله د عبادت حکم پیغمبر چاته نه کوي نو الله پاک په دې آیاتونو کې دا ذکر کوي نو فرمایي ان الذين يشترون بعهد الله بشکا کسان چاغي اخلي پوادو د الله پاک باندې و ایمان مو په قسمونو خپل باندې ثمنا قليلا پیسې لګي اولئک لا خلاق لهم في الاخره دا کسان چې دی نبوي د دې د پار اخرت کې حصہ نعمتنا او مزید په اخرت کې د دې د پار بنوي ولا يكلمهم الله او خبر بون کی بھی سر اللہ پاک دا خوشالے ولا ينظر الیہم یوم القیامت او در رحمت نظر بون کی اللہ پاک پیتا پورز دا قیامت باندے ولا یزکیہم او نبدی پاک کی دا گناہن او دا کفرنا ولهم عذاب علیم و دبید پارب پاخرت کی دردناک عذاب وَإِنَّ مِنْهُمْ او بیشکا بازی ددی یہودیانونا لکا کعب بن اشرف یہودی لفریقا خامقا یو جماعت یلون السنتم دی اڑوی تاوئیق پلجبی بالکتابی پلستلو دا کتاب یعنی تورات باندی لتحسبوه من الكتابی دا پارا دی چتا سو خیال کی دا پدی لستلو باندی چتا دا کتاب اللہ ندی وما هو من الكتاب او حال داری چی دادی کم تلاوت دا تورات نبی دا کتاب اللہ ننوی ویقولون هو من عند اللہ او دا یہودی وی چی دا اللہ دا طرف ندا سے نازل دی وما هو من عند اللہ او حال داری چی دا سے نازل نوی دا اللہ پاک دا طرفنا دا زان نقولی کی خلق توی دا سے نازل ہو او اغا خدا سنی دا خدا کی دا زان لکی لکہ نبی علیہ السلام کی فرقن بدولو ويقولون بِوَاءِ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ فَاللَّهُ پاک باندې درو وهم يعلمون بِفَدِ خپل دروغ باندې خپيږي ما كان لبشر ندی مناسب د یو انسان د پاره ايوتيه الله الكتاب دا جل پاک د تور کړي وی کتاب والحکم او توها د شریعت والنبوت او پیغمبري ثم يقول للناس وبيادي وي خلقتا كونوا تاسو شي عباد لي زما بندگان پیغمبر دا چاہتا نوی چه تاسو زما بندگان شي او ما تسجدے کوي هغه وی الله تسجدے کوي من دون الله سوا د الله ولكن كونوا لیکن وای دا پیغمبر چې تاسو شي ربانیین الله ولد الله بندگان بما كنتم تعلمون الكتاب بسبب د دې چې تاسو وای تاسو تعلیم ورکوي خلق ته د کتاب وبما كنتم تدرسون او بسبب د دې چې وای تاسو درس لستونکي ولا يأمركم ان تتخذوا الملائکه او حکم نکی تاسو ته چې تاسو نسی فرشتي او نبیین او پیغمبران اربابن په خدای پیغمبر چاته دا نه وي چې د الله عبادت کوي د دې په ځای د فرشتو کوي یا د پیغمبرانو کوي نه د الله کوي ایامرکم بالکفر آیا حکم بکی تاسو د پیغمبر په کفر چې د غیر الله عبادت دي بعد اذ انتم مسلمون پس دا غنا چې تاسو وې مسلمانان
چې تاسو مسلمانان یې تاسو ته اسلام حکم کوي د کفر حکم تاسو ته نه کوي نو يهوديان عیسایان وایي دا دروغ